نحمده ونصلي على رسوله الكريم أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم سبح لله ما في السماوات وما في الأرض وهو العزيز الحكيم صدق الله العظيم سورة الصف مدنی سورت یہ سورت تا سورت الصف زکچے پدی سورت کی دا مجاہدینو دا جہاد حالت دا صف تذکرہ او صفت دا سورت بے اعتبار دا ترتیب قرآن سرا یوش پیتم دی نازل دو پلحاظ سرا دا سورت یوصل نہم دو پدی سورت کی دو رکوعات سورگس آیتن دی مفی سورت کی دا کافران و مشرکان سرا دشمنی بیان شو اس پدی سورت کی اللہ پاک مومنان و تا دا دغی دشمنان و خلاف دا جہاد ترغیب ورگی سورت پا اولنے رکو کی شان نزول دا دی اولنو آیاتنو داسل بعض روایاتو کی راضی چھ پیوزے کی مسلمانان جمع شو دی خپل منس کی خبر اکڑا کہ چر منگتا معلوم شوا چھ اللہ پاک پا کم کار باندے دیر خوشحالی نو منگ با غکار شروع او غکار بکو اللہ رب العالمین قدیبان دی جہاد فرس کو بیاد دی باندی یرا او کمزور تیار آغلان اللہ پاک حیاتن نازل کرل چھ تاسو ولی دا سکار مطالبہ کوئی چھ بیئے کول نشی دا اللہ رب العالمین دا مجاہدین دا جہاد حالت دیر زیاد وقت او تاسو مطالبہ دا وقت کار کڑیوان چھ کولی نشی نبیا مطالبہ ولی کوئی یا دویم شان نزول منافقانو بھی مسلمانانو تا کہ چرے تاسو مومنانو بانے سے تکلیف رازین و منگ بستاسو سر یوزیو استاسو دا ملگرو مرگی تیابکو دا دشمنان خلاف با جنگ کو کتاسو وزی منگ بمدر سروزو لیکن چکلا مومنانو تا دا جہاد حکم نازل شو نو دا منافقان شات شو او اغا خبرہ چی بی کم کڑی وا چی منگ بستاسو سر یوزی جہاد کو اغی خبر ناکی شات شو نو اللہ رب العالمین دا آیتن نازل اللہ رب العالمین پنی آیاتن کی اخبر لوئی او قدرت بیانے او فرمائی چی تاسو مومنان دا سے خبرہ مکوی چی تاسے کول نشی سر تیرہ سول نشی یو حکم در باندے نازل شوی ندین مطالبے مکوی چی منگتد نازل شی اسنا چی بیائے ادا نکڑے شی بیاد مجاہدین و صفت اللہ پاک ذکر کئی چی اللہ پاک داغی خلق و سرڈیر من ساتی چاگید اللہ پاک پلار کی جہاد کئی او دا سب پسورت کی دا سے مضبوط ولاڑی لکا دا ویلی شوی اس پنی مضبوط دیوال مجاہدین حالات عموماً دا جہاد پا دوران کی دا خطنوی پا دے افغانستان کی چشل کالا دا دی درندگان و خلاف جہاد کیے دو نو پاگی کے بعد طالبانو دا جہاد طریقہ دا و چدیب پا خطنو کی پراتو کم خط بات چی دشمن تا مقابل کی نزدیو ناغین و شہادتو نڈیر کی دے
ورپسې چې به وروستو نو د هغې نه به کم کېدل دی به په خطونو کې پراتو یو اندازې سره به لګیو جهاد به کولو نو دې ته صف ویلی شي دا د الله پاک ډېر زیات وخت الله پاک د مجاهدینو سره د خپل محبت اظهار او بیا په جهاد کې ثابت قدمي به دومره چې دی به د خپل ځای نه کلم شاته کېږي نه دی به داسې مضبوط وي لکه د اوسپنې ویلې شوي مضبوط دیوال چې د خپل ځای نه نه خوځي مجاهدین په جهاد کې خو داسې مضبوط ولاړ کلم چې مجاهدین مؤمنانو جهاد کړی دی یقینا خپل بہادری او جرأت یې دنیا ته ښودل شل کاله په افغانستان کې طالبان وښودل اوس په فلسطین کې د حماس مجاهدین دنیا ته ښیي هغه درندگان په مقدس مکه ظالمان هغې د دینه په خپلو محلاتو کې په یر کې پراته دا د دې هغه شوق جهاد او د دین اسلام سره کمال محبت دی الله د ټول مسلمانانو کې د جهاد جذبه پیدا کړي بیا موسی علیہ السلام خپل قوم سره خبرې کوي موسی علیہ السلام باندې خپل قوم تهمت ولګو چې نعوذ بالله دی په پرده کې ځکه لام وي چې په ده باندې عذر دی موسی علیہ السلام هغه عذر مخکې په سورة الاحزاب کې بیان شوی هم چې الله پاک هغه عذر د دوی چې کوم دروغ الزام هغې خلکو ته ښکاره کړو او په کاڼي باندې ګزارونه واچول چې هغې ته کپړې روانې کړي دوی موسی علیہ السلام د خپل قوم ته وایي چې تاسو مال تکلیف ولې راکړو زه خو د الله پیغمبر یم او د الله د پیغمبر خو خلک عزت کوي قانون دا لیکن کله چې دوی کاږه شول د موسی علیہ السلام خبرې خو نه منله الله پاک په هغې باندې عذاب نازل کړو او الله پاک هغې ته سزا ورکړو بیا د عیسی علیہ السلام د خپل قوم ته د خپل شریعت دعوت ذکر کی عیسی علیہ السلام خپل قوم ته وایي چې ما ته الله پاک رسالت او نبوت راکړی ما ته کتاب راکړی او کوم کتاب چې وړاندې نازل شوی لکه تورات زه د هغه کتاب تصدیق او د نبی کریم صلی الله علیه وسلم په باره کې خپل قوم ته بشارت واورو یو پیغمبر به راځي چې د هغه نوم به احمد وي نبی کریم صلی الله علیه وسلم دوه نومونه ذاتي دي یو محمد او بل احمد مرزا غلام قادیانی ملعون وی تعظیم منگوی تنی تو خود دجال ستانو په احمد نه دي ستانو په غلام احمد دروغ وی زمانو احمد دین احمد کو تنی ته غلام احمد او دی وی ز پیغمبر منستا انجام دنیا وکړ چې کله دا مردار شنو په باتروم کې په خپل ګندګۍ کې لړلې پروتو نو دا څو پیغمبر نه دا مردار نو د نبی کریم صلی الله علیه وسلم عیسی علیہ السلام خپل قوم ته بشارت ورکړ نو چې کله بیا نبی علیہ السلام راغی د عیسی علیہ السلام قوم عیسیانو بیا د نبی علیہ السلام تکذیب وکړو د نبی علیہ السلام د معجزات تکذیب وکړو او د نبی علیہ السلام معجزہ قرآن مجید ته نعوذ بالله سحر او جادو یا الله رب العالمین عموما قانون ذکر کوي چې داسې سړی نه لوی ظالم به څوک وي چې هغه په ما باندې دروغ مال شریک پیدا کوي مال بچی یادوي او ما د پاره زما آیاتونه هغې ته سحر وایي د دا سړی نه به لوی ظالم څوک بل د کافرانو اراده ذکر کوي کافران غواړي چې د الله پاک شریعت او د پیغمبر صداقت د هغې دلایل هغه په خپلو خولو سره ختم کړي لیکن الله رب العالمین د پیغمبر دلایل د هغه رسالت او صداقت او د خپل شریعت هغه دلائل او احکامات الله پاک غالب کوي اگر که کافران او مشرکان یې نه برداشت کوي لیکن الله رب العالمین بدا غالب کوي نو فرمایي بسم الله الرحمن الرحیم سبح لله ما فی السماوات وما فی الارض تسبیح بیان نبی خاص الله پاک د پاره مخلوقات چې په اسمانونو کې هغه مخلوقات چې په ځمکو کې دي هو العزیز الحکیم د الله په غالب او حکمت والا ذات
یا ایها الذین آمنوا اے مومنانو لم تقولون ما لا تفعلون تاسو ولی وای هغه سوچ کوي نه وای یو سو کوي بل سو کبر مقتا عند الله ډیر بد دی ډیر وی دی د جهاد د غصیب نزد الله ان تقولوا ما لا تفعلون دا تاسو وای هغه سوچ نه کوي یو کار کوي نه ولی وای ان الله يحب الذين يقاتلون في سبيله صفا بیچک اللہ پاک من ساتھی دا مجاہدین سر چغی جہاد کی دا اللہ پاک بلا رکھی صفن دا صف صورت کے کنم بنیان مرسوس گوئے چیوی دیوال لی جخ جخ نزدی نزدی یوزے وید قال موسیٰ لقومہی او یاتا وقت جو فرمیل موسیٰ علیہ السلام پل قوم یا قوم زما قوما لمن تودوننی تاسما لول تکلیف را کوئی بما باندے الزام لکولو دا بیمارے وقد تعلمون انی رسول اللہ علیکم او پتا قیسرہ تاسو پی گئی یقینا رسول دا اللہ پاک ام تاسو تا او حال دا پیغمبر احترام او ادب کولی شی فلما زاہو ہر کلچ دی کاگا شلف گناہ نصرہ ازاغ اللہ قلوبم اللہ پاک کاگا کرد بیزرنا واللہ لا یهدی القوم الفاسقین او اللہ پاک ہدایت نکے قوم تجغ فاسقان دی وید قال عیسیٰ بن مریم او یاد دا وقت جو فرمی عیسیٰ ابن مریم علیہ السلام یا بنی اسرائیل اے اولاد یعقوب علیہ السلام انی رسول اللہ علیکم یقینا رسول دا اللہ پاک جمرا لے گلی تاسو تا مصدقا لما بین یدی من التورات تصدیق ان کی دا کتاب کے زمان اولان دی چاگا تورات ومباشر نوزیر ورکون کیم برسول الپیو پیغمبر باندی اتی من بعد اسمو احمد چرازی بارست زمانہ چداغن نمبو احمد صلی اللہ علیہ وسلم فلما جاءهم بالبینات اللہ فرمی ہر کل چراقی دا پیغمبر دوی تب واضح دلائل باندی آلون دیوی هذا سحر مبین دا دلیل کار جادو دی ومن ادلمو سوک دیوی ظالم من دا غچانا ابترا علی اللہ الکذبا چیدی تڑیب اللہ پاک باندے درو بچی والا ثابتی شرکان والا ثابتی دا اللہ دلائل ہوتا اغیت جادوی وہو یدعا الالاسلام او حال دال چیدیرا بللشی اسلام تا واللہ لا یهدی القوم الظالمین او اللہ پاک ہدایت کیا قوم تا جگہ ظالمان دی یریدون ان یطفئوا نور اللہ بافواہہم دی ارادہ لری چی ختم کی نور دا اللہ پاک شریعت دا اللہ پاک دلائل دا اللہ پاک بیافواہہم پخبل خلوبان دی واللہ متم نوری او اللہ پاک کارک ان کی دخبل نور و دلائل و شریعت لرا ولو کرے الکافرون اگر کبدگنی کافران والذی دا اللہ پاک اغازات کے رسل رسولہ بالہدا چویلی گفل پیغمبر پہ ہدایت باندی ودین الحق و دین حق باندی لیدھرہو علی الدین کلہی دا پارا دی چکارکی غالب جلہ پاک دا دن پٹولو دننو باندی ولو کرہ المشرکون اگر کبدی گنی مشرکان واقع دعوان